بسم اللہ الرحمن الرحیم مونگا دا 2018 میڈیکل پیپر شروع کرے پاکی زنی ایم سی کیو مکڑی دی او سب پاتی دی آغا پہ ککوما او تاب زنگی را پائن نوڑ کے جی دا کم ایٹا ایم سی کیو دا صرف دا ایٹا وال لفارا ندی دا را فاسٹ او دا سیکنڈ ایر دا ٹیکس بکس نر آگری دی نو دا فاسٹ او دا سیکنڈ ایر چی کم سٹوڈنس دی نو آغا تا دا بورڈ پہ اگزیم کے آم رات لیشی نو تاستو دا ریکویسٹ ہے چی تاسو فسٹ او سیکنڈ ایئر چکم اسٹوڈنٹ ڈی لگا ایٹا را پارا پریپریشن لیٹ کئی آئندہ را پارا نو ام دا وسن دا ایم سی کیو گورئی نو تاستو با پا بورڈ کی ام کرے شی راشی دا ایم سی کیو راضی تاسو با آسانی او بے پا ایٹا کم آسانی دا یو اسٹیٹ پاورڈ ایم سی کیو دے دیکھ چا کانسیپٹ یا چا کنفیوژن نشترے او صرف دارے چی لین تیرے نو اسٹوڈنٹ پکے لگا کمپیوز کی گنو مال یو بہترین ٹریک جوڑ کرے دے انشاء اللہ تعالیٰ چی تاسو دو دری سالور زل دا ٹریک ریوائز کئی نو تاسو پہ کمپلیٹ پویا شے بے با نیی ری گی نو ہر زکی چی دا ایم سی کیو ہی تاسو با آسانی دا سی ایم سی کیو دے ویچا لیسٹ شوز الیکٹرو میگنیٹک ویوز ان آرڈر آف انکریزنگ فریکوینسی نو دا دائی اپشن ورکڑی دی چی کم یو کریکٹ دے نو بدے کہ نہ کنسیپٹ ترے نہ پکی کنفیوژن شتا ہو صرف ہو یاد اول دی رٹا کول دی نو دا غیر پارا ما یو ٹریک جوڑ کرے دے چاگا دا سی ٹریک تے تاسو دا دا غولی دو دا ایم سی کیو نو زا دا ٹریک لی کما رو مت اتنا وینٹیلیٹر اتار زندگی گئی اوسا یو اسٹوڈنٹ وہ چی دانا سنگا ٹریک تھے دا ہو دی دغنا گران دے دے آرڈر نہ دے دے لیسنا نو تا دا گور چکے دانا کہ یو مریض دے داغی رشتہ دارو لواحقینو اسپتال تا بوترے دے او ډیر کریټیکل مریض دی دا کریټیکل مریض آلته په اسپتال کې وینټیلیټر ته پروت دی د زندګۍ او د مرګ په کشمکش کې دی وینټیلیټر ته پروت دی او ټول لواحقین رشتہ دار دا ته ولاړ دي په دې ټیم کې ډاکټر رالی ڈاکٹر چکر دا آگے نبز وقت دا آگے چھکا پہ وکو بلڈ پریشر اور سنگ اخبار طریقے استعمال کلا نو آگا دا وقت چی دا مریض چی دا وفات شوے رے نو دی ٹیم کی دا ڈاکٹر راستون شو دی اخبار دی کم کس چی وفات شوے دا غو دی لواحقین توی دا غو جاڑی لکا وفات شوے رے نو آگا جاڑی نو دیو توی دا ڈاکٹر وی رو مت اتنا جاڑ وئی ماں آو تو دمر جاڑ وئی ماں دا ڈاکٹر دلا واحقین توئی رو مت اتنا وہ دمر جاڑ ماں نو بیا ہو ٹیم کمی او نہ ڈاکٹر دا لواحقین منی کئی چرکا ڈاکٹران ہو ریگولر چکر جی نہ تو ہارا وسی پنجا لس اوشپا گو دو دری مڑی کی داغو تو سی اکثر سوچ نہیں چلکہ خپا ہوئی ہو لگا داسی نہیں چلکا لواحقین پشان ڈیر خپا جو کہ مختبار ٹیم کے مر کی گی اسپتال کے لگا پہ کریٹیکل اسپتال کی پیمز اسپتال لے یا ایل آر ایچ دے داشن ایرنم یا بل اسپتال لے لگا دی کہ کریٹیکل مریضان پکی دا لواحقین تو رو مت اتنا نو بیرا تاو شویرے او چھ کم وسا لان دی ہاؤس جاب والا دی یا وسا کمپوڈران دی یا وسا نرسی دی یا سوک دی د دې ډاکټر سره خپل عمل ده نو هغه عملی ته سوی د لواحقین ته ویل رو مت اتنا نو بیا را تاو شو دی خپل عملی ته وای وینټیلیټر اتار زندگی گئی چې وینټیلیټر دې در کې دې ژوند لاړې ختم شو دا دې خپل عملی ته ویل نو دې موږ څنګه مطلب والو رو مت اتنا دا لواحقین ته ډاکټر ویل بیا دې خپل عملی ته وای وینٹیلیٹر اتار زندگی گئی نو دیر اب منگا دا ایم سی کیو انشاء اللہ ڈیر مزیدار خیستہ کھلے کو دا دا آر مطلب دے ریڈیو ویوز نو دس کے ذریعے کما دا ہوتا سول دا ایم سی کیو نے
پیپر هم کې راځي تاسو سره. نو دا آر مطلب دی ریډیو ویوز، ریډیو ویوز، ٹھیک شو. رو ریډیو ویوز، مت مایکرو ویوز، مایکرو ویوز، اتنا آئی آر انفراریڈ، وی ویزیبل، یو الٹرا وائلٹ، ایکس ایکس ریز، او جی گیما ریز. نو چونکی دا زمونږ سره د دې ټریک نه دا ټرینډ جوړ شو، اوس که موږ ته په کوېسچن کې راغلی چې ویچ لیس شوز الیکٹرو میگنیٹک ویوز ان آرڈر آف انکریزنگ فریکوینسی، نو زمونږ سره فریکوینسی داسې سیوا کیږي، د دې فریکوینسی په ټولو کې کمه ای، ویو لینتھ پہ سیوا ای، فریکوینسی او ویو لینتھ یو بل ته الټا دی. نو داسې ٹرینڈ صحیح دی، ڈیکریزنگ فریکوینسی والا دا ٹرینڈ، دا ما ڈیکریزنگ فریکوینسی والا ٹرینڈ ولیکو چې په دې کې فریکوینسی سیوا کیږي، ڈیکریزنگ نه سوری انکریزنگ فریکوینسی، نو دا فریکوینسی به داسې سیوا کیږي، فریکوینسی داسې سیوا کیږي، نو دا انکریزنگ فریکوینسی ٹرینڈ ہے. رو ریڈیو ویوز، مت مائکرو ویوز، آئی اتنا انفراریڈ ریز، وی وینٹیلیٹر ویزیبل، یو اتار الٹرا وائلٹ، ایکس زندگی، ایکس ریز، گئی گیما ریز. دا وزان سے اصول دازی ریوائز کئی، ریڈیو ویوز، مائکرو ویوز، انفراریڈ ریز، ویزیبل ریز، الٹرا وائلٹ ریز، ایکس ریز، گیما ریز، او دا سبا فریکوینسی سیوا کی گی. نو تاسو کدی کی خبر پلم کو امپارٹنٹ لگ صبر ہو کئی، نو دا گورے پدی دیکھے اس کڑی دی، نو اول بزمنگ سر ریڈیو ویوز ہی په ټوله کې وګورئ، ریډیو ویوز په کمی کې اول دی، په دې او په دې کې ریډیو ویوز اول دی. مطلب اوس خبره موږ د دې او د دې ورکو، دا خو بالکل غلط دی، ځکه چې د ریډیو ویوز نه پکار چې شروع شي. دویم مایکرو ویوز دی، مایکرو ویوز شته نشته، په یو کې هم نشته، بیا وسې آی آر دی، نو چې کې ګوره ریډیو ویوز سي آی آر دی، نو دا گیم آر ایس دی او دا آی آر دی، نو دا آی آر ٹھیک دی. گیم آر ایس په ټوله کې په لاس کې دی، دلته دا دې آی نه مکه، دا مطلب دا هم غلط دی. زموږ سره پاتې شو شارټ ټایم کې بیسنګ، دا یو پاتې زموږ سره بی آپشن کریکټ دی، ٹھیک شو. اوس که تاسو ته راشي چې لیست دې راکړی چې تاسو معلوم کړئ په ډیکریزنګ ویو لینتھ، ډیکریزنګ ویو لینتھ دا هو د انکریزنګ فریکوینسی آرډر دی. اوس دا ډیکریزنګ ویو لینتھ آرډر، نو ډیکری ویو لینتھ چې دا فریکوینسی الٹا دی انورسلی پروپورشنل لے، نو دا بدی سی گورے دا الٹا کے دا بدی تا تک دا سی دا ڈیکریزنگ آرڈر شو دا ویو لینتھ، دا زنگ سا دا ویو لینتھ ڈیکریزنگ آرڈر شو، مطلب دا رے چھ پٹول کے سیوا ویو لینتھ دے رے او پٹول کے کم فریکوینسی دا دے رہا پٹول کے دا شان دے کے تاسو کولے شی چھ دا ویو لینتھ دا سی کمیږي، د دې په ټولو کې کم ویو لینتھ، په ټولو کې به سیوا فریکوینسی. نو دا زموږ سره د دې لپاره ټریک شو، ان شاء الله تعالی تاسو ته پیدا شوی، تاسو یاد کړئ تیر سټوډنټ دا ډېر ویل چې ګران دی، ماته ویل چې دې لپاره سر ټریک دا کا، نو دا ماته را ټیپ د پاره یو ټریک دا جوړ کو چې تاسو پراټه باندې هم مضبوط یا کې داسې طریقه را، نو ان شاء الله تعالی تاسو ته کې کنفیوژن به زموږ چې نه پاتې شوی، نور به بیا کوو ان شاء الله. تھینک یو ویری مچ.